بسم الله الرحمن الرحیم زما ډیرو قدرمنو ډیرو عزتمنو سپیزلو غختلو ویاړلو پښتنو افغانانو رونو خویندو او خصوصا مسافرو ملګرو زیم ستاسو باچا جی ستاسو صابر شاه صابر ستاسو پغغ یور وایس ٹی وی لندن کې د پښتونخوا غک شاملوم قدرمنو ملګرو ما تاسو سره دا وعده کړی دا چې انشاء الله سومره سومره وخت تیریږي او زما د پروګرام دا مزي او دا پړی غزيږي نو زه به د پښتنو هغه علاقو ته هم زم چرته چې تګ د سفر په حواله لګران دی ځکه چې د پښتنو په هر کلی کې د ادبی تحریکونه تنظیمونه ټولنې او جرګې دي هر خار کې ادبی پاسونونه دي او هر علاقه کې شاعران او ادیبان دي دا خلاما هغه د پښتو د متل په مصداق په دړې کې پوړی هم نه درې شلې نن زه د پښتنو یو سوچا علاقے تراغلے ہم شپکا در ڈے رہتا دا ہغا علاقہ دا چرتا نچے دا آزادے دا تحریک پاسونو نا غرزنگو نا ہم پورتا شوی دی او دا ہغا علاقہ دا چھ دا شیر و دب پا حوالا ہم ڈیرا مارا و ڈیرا پٹا ڈیرا سپیزل او خاغل علاقہ دا دل تکے نن دا ادیزو سین پا غارا زما دے ډیرو قدرمنو شاعرانو ملګرو خصوصا زما ډیر خوږ ملګری حیات اقبال حیات صاحب د حیات ادبی مکتب پستړی او ملاتړ دا قدرمن شاعران را جمع کړی دي مشاعره دا دې کې زمون ډیر مشران شاعران هم دي او کچا لګه هم د پښتو د ادب مطالعه کړی وي نو هغه به زمونږ دا قدرمن مشران شاعران او ادیبان ډیر ښه پیژني ښایسته منظر دی د سیند غاړه ده ښکلې یخه هوا ده او د مازیګر وخت دی نو زه دې نه پس د نورو خبرو زما په خیال ضرورت هم نه محسوسوم مشاعره د لوی الله د پاک نوم نه شروع کوو راځی او د شب قدر د پښتنو خوږې خوږې نغمې او ترانې واورئ محب صاحب مشرانو روایت ښې دی نو ړومبې غزل به زه وویم صحیح ده که نه چې را دبره شي په بام بلې له غاړه ورکړي چې را دبره شي په بام بلے لغاڑا ورکی او لک خپس میں د جون مرے لغاڑا ورکی چرا د برشی پبام بلے لغاڑا ورکی او لک خپس میں د جون مرے لغاڑا ورکی او دولت زے سے د زور بدی چماتی گی د خائس پتڑو د زور بدی چماتی گی د خائس پتڑو اس بیا دیو زمون د چم بدرے لغاڑا ورکی حیات سے د زور بدی چې ماتیږي د خایس پتړو اوس به یو دیو زمون د چم بدرې لغاړه ورکی او خوږ جان چې پلوشي نشي نشي پرستا د مخ وري شي چې پلوشي نشي نشي پرستا د مخ وري شي د ماخام پرخه د سحر کله لغاړه ورکی چې پلوشي نشي نشي پرستا د مخ وري شي د ماخام پرخه د سحر کله لغاړه ورکی او ساکب مومندا دا ته واوره کلی ونه نشو زاهد زما دی نوم بدل کی لک شو خونت شیر دے کلی ونه نشو زاهد زما دی نوم بدل کی خیر دے په خیال کې دی یو زل جینه لغاړه ورکی کلی ونه نشو زاهد بابا دا ورا کلی ونه نشو زاهد
زما دی نوم بدل کی خیر دے په خیال کې دی یو ځل جینے لغاړه ورکی او زما د کلی زما د کلی د مزدور د ژوند دنیا هم دادا زما د کلی د مزدور د ژوند دنیا هم دادا او چې سحر پاس یو د خان بانګې لغاړه ورکی اساسا زما د کلی د مزدور د ژوند دنیا هم دادا چې سحر پاس یو د خان بانګې لغاړه ورکی د هجر لړو د باران د ارمانونو راوړو دا وره سیلا بته زه هجر لړو دی باران د ارمانونو راوړو سومره بخوي چې پخی جړې لغاړه ورکی داخ صاحب د هجر لړو د باران د ارمانونو راوړو سومره بخوي چې پخی جړې لغاړه ورکی او خیری شعر دی چې صابر خو اوس هم د ماشوم پرنګ چې او یریږي صابر خو اوس هم د ماشوم پرنګ چې او یریږي چرته په خوب کې نو د شپې ابې لغاړه صابر خو اوس هم د ماشوم پرنګ چې او یریږي چرته په خوب کې نو د شپې ابې لغاړه ورکی د سړی کو نه مې جوړ کړه خوګه سندره د زړه د سړی کو نه مې جوړه که خوږه سندره او جانانه تاله مې راوړې د یوه سندره زمونږ سانده سانده کلي ته به څنګه راشي زمونږ سانده سانده کلي ته به څنګه راشي زمونږ د سړکې سړکې ژوند نه د خپه سندره او اوس ځوان او روان شاعر عبید عقاب صاحب ته دعوت ورکوم چې خپل غزل په ترنم کې ووري عبید عقاب صاحب ډیره مننه باچا جی صاحب بے نقاب شول خایستو نراخ کرشول بیا سپرلی شولو رنگو نراخ کرشول بے نقاب شول خایستو نراخ کرشول بیا سپرلی شولو رنگو نراخ کرشول چې پما سختې د ژوند د تیارو راغلې چې پما سختې د ژوند د تیارو راغلې د یارانو تور نیتونه راخکار شول بیا سپرلې شولو رنګونه راخکار شول مننه چې پما سختې د ژوند د تیارو راغلې چې پما سختې د ژوند د تیارو راغلې د یارانو تور نیتونه راخکار شول بیا سپرلې شولو رنګونه راخکار شول دا دې اوس به د سپرلو په مازو پوی شو دا دې اوس بداس پرلو په مازو پوی شو دا دې ورک منزلو نراخ کار شول بیا سپرلې شولو رنګو نراخ کار شول بس هر چا ورکتل سم د ګوډې ټالو بس هر چا ورکتل سم د ګوډې ټالو چې په بام ستا رخسارو نه راخکار شول بیا سپرلې شولو رنګو نه راخکار شول بس هر چا ورکتل سم د ګوډې ټالو بس هر چا ورکتل سم د ګوډې ټالو چې په بام ستا رخسارو نه راخکار شول بینکا شک بیا سپرلې شولو رنګو نه راخکار شول شکر شکر دې مجنون سرا هم سیال شوم شکر شکر دې مجنون سرا هم سیال شوم شکر شکر دې دشتو نه راخکار شول بیا سپرلې شولو رنګو نه راخکار شول مننه او دا پړو دې دا منزل دستا او کعبه
دا پړاو دے دا منزل دے ستا او کعبہ دا پختون دا عظمت غرونا راخ کارشول بیا سپرلے شولو رنگو نراخ کارشول بے نکاب شول خائستو نراخ کارشول بیا سپرلے شولو رنگو نراخ کارشول خو میں تریزار کا نور تریزار رانس غواڑی رے بار پو ہنیم شول بار رانس غواڑی بس ما در نہ دسترگو د نظر شہے لگے کڑا بس ما در نہ دسترگو د نظر شہے لگے کڑا او پختو نور دے دسترگو دا سنگار رانس غواڑی اوس گران آصف خان آصف سیب تخواس کوم چې خپل غزل وای آصف خان آصف سیب بسم اللہ الرحمن الرحیم اول خدا صابر شاہ باچا صاحب ڈیرا من رکھو چمن علاقے تو تشریف پڑو رہا خستہ بنڈار عزیز پ سن پگاڑا بنے راجوڑ کو مطلب رسد جی ارشاد کہ میں پوینا نم دقام لکھی نوودی لکھی کہ میں پوینا نم دقام لکھی نوودی لکھی دا پختون نم کو سوک پا بام لکھی نوودی لکھی مہربانی کمی پوینا نم دا قام لکھی نوودی لکھی دا پختون نم کو سوک پا بام لکھی نوودی لکھی دا یار لمن باندے دا ونو لگی سوال کھاو ما دا یار لمن باندے دا ونو لگی سوال کھاو ما ما سر نم کو دا بدنام لکھی نوودی لکھی یو دا حر مانا جی د جانان هر مازیګری د خوشحالو نډکشا د جانان هر مازیګری د خوشحالو نډکشا زما په غم کو هر ماخام لیکي نو دی لیکي زما د جانان هر مازیګری د خوشحالو نډکشا د جان نوم کو سوک ماخام لیکي زما په غم کو هر ماخام لیکي نو دی لیکي ډیر ښه مهرباني جی د میخانی نو مغاستل راته گناه کاری دا دا میخانے نم اغستل رات گناہ کارے دا اس کو میں نم ساقی پجام لکھی نو ودی لکھی مہربانی زی پمینہ کے حشان برابری نہ لرم صابر صاحب زی پمینہ کے حشان برابری نہ لرم پما کو نم دخپل غلام لکھی نو ودی لکھی انکار ہی نہیں استاد امینی نقدار تخیجم انکار ہی نہیں استاد امینی نقدار تخیجم زما پنم کو دا الزام لکھی نو دی لکھی او مختار رضا جی اسب تا نن دا یار دلوری اجازت راغ دی اسب تا نن دا یار دلوری اجازت راغ دی زما پنم کو سا کلام لکھی نو دی لکھی یو جہان مان دی یو جہان مان دی غلو او غرازیان پرب قسم پی جنم واڑ دی غلا او غرزیان پرب قسم پی جنم او زد دی خار هر مقدم هر محترم پی جنم بس خود زړه د مجبورو د درد چپ ناستم بس خود زړه د مجبورو د درد چپ ناستم او گنه ته هم جانا نه پوی او زه هم گرم پی جنم حدا ډیر ځوان زلمی شاعر سیلاب همدرد صاحب مونږ سره ناست دی نو سیلاب صاحب ته خواست کوم چې خپل غزل ووایي سیلاب همدرد صاحب ډیره مننه باچا صاحب ستاسو د دې دومره زیار دومره کاوش د دومره کوشش یو جهان مننه کوم چې تاسو رالی یو زمونږ د محفل تم خوله او زلا ور وبخوله ډیره مننه کوم باچا جی او حیات صاحب یو غزل ڈالے کو مرے مرگرو تا او وی دخل کو د سینو میں بلا زلو نواغستا دخل کو د سینو میں بلا زلو نواغستا د درد نا خبرا ما دردو نواغستا مننا مننا دخل کو د سینو میں بلا زلو نواغستا د درد نا خبرا ما دردو نواغستا د دار پسر ولاریم د جانان چغه وخما د دار پسر ولاریم د جانان چغه وخما د سر په بدله می دیدنو نو واغستا مننه د دار پسر ولاریم د جانان چغه وخما د سر په بدله می دیدنو نو واغستا ما سپینه و نا کولا د همزول په محفل کې
ما سپینا وینا کولا د همزول په محفل کې په ډیر ان یارانو می لاسونه واغسته مننه مننه ما سپینا وینا کولا د همزول په محفل کې په ډیر ان یارانو می لاسونه واغسته او زشم د یار پننګ کې زشم د یار پننګ د ډیر ستونزو سره مخه زشم د یار پننګ د ډیر ستونزو سره مخه د ډیر خودداري مزله درزونه واغسته مننه او پر هر سینبه می ګندم طبيب لنظم پر هر سینبه می ګندم طبيب لنظم ما دې لې د زلف سو تارونه واغسته مننه مننه جی او خوشبو لیار لزلپ بد نظر وکم کړي خوشبو لیار لزلپ بد نظر وکم کړي مالی نچا د فاره می ګلونه واغسته مننه مننه او لزړه ل درد اخ به میکاو کله نا کله د زړه د درد ل اخ به میکاو کله نا کله مخپل کې می د خلکو الزامونه واغسته او مننه جی پویش ته خوشالو کې منی داس یومړون کړي پویش د خوشالو کې منی داس یومړون کړي پتنګ غوندې میزان ته سرورونه واغسته مننه جی او ما هم ورل جامې حیات سیب ما هم ورل جامې دنور پرس د ګل نوخړي ما هم ورل جامې دنور پرس د ګل نوخړي شفق نه سترو شوندلا رنگونه واغسته مننه او دا یو شعر لګ مازرت غواړم مشران ناستی وی څوک وای چې د مینې په چل نه پويږي وړه دا څوک وای چې د مینې په چل نه پويږي وړه دا همدر نه بڼو کې سلامونه واغسته ډیر مننه دا شعر پکې ډیر ښه دی مننه جی څوک وای چې د مینې په چل نه پويږي وړه دا همدر نه بڼو کې سلامونه واغسته د خلکو د سینو می بلها زړونه واغسته د درد نه خبره ما دردونه و دې ستاسو توجه احساسات یو جهان مو بتیره و ما د ارمان په سوري ژوند تر سو بتیره و ما د ارمان په سوري ژوند او الله دې را نصیب کړی د جانان په سوري ژوند زمړه زمړه کنه چتاو نه چترې لرو صابره زمړه کنه چتاو نه چترې لرو صابره چا وړې رانه نه دی د اسمان په سوري ژوند فضل ربی اساس سے تخواس کوم چې خپل غزل وای قدرمن فضل ربی اساس سے بسم الله الرحمن الرحیم د صابر صاحب ډیر زیاته مننه د یور وایس چینل ډیر زیاته مننه د کلام مطلب عرض د چی تر کومه پوری دلته چی ویراج د زوره ورو تر کومه پوری دلته چی ویراج د زوره ورو هم دغه سی غریب به مختاج د زوره ورو مننه جی مننه تر کومه پوری دلته چی ویراج د زوره ورو هم دغه سی غریب به مختاج د زوره ورو حیات سیب که هر څومره سرخی سپیده ما او تا ویکړی که هر سمره سرخی سپیده ما او تا وکړی گیلټ په غتخکاری به پوکراج د زوره ورو مننه جی مننه که هر سمره سرخی سپیده ما او تا وکړی گیلټ په غتخکاری به پوکراج د زوره ورو حرام شکه د تبې ګولې مونږ ترا پیرزو کړی صابر صاحب حرام شکه د تبې ګولې مونږ ترا پیرزو کړی لندن او امریکا کې وی علاج د زوره ورو مننه جی مننه جی دومره خشیر تم ته داد نه ورکه ته داد بي سي نه ورکه مننه جی مننه دا شیر بیا وای حرام شا کد لندن او امریکای خلک و مننه جی مننه حرام شا کد ته به ګولې منګ ترا پیرزو کړی لندن او امریکا کې وی علاج د زوره ورم مننه جی او د ژوند هر سہولت لمنګ چغي سوري وکړي د ژوند هر سہولت لمنګ چغي سوري وکړي دیدلې تاسو چرته احتجاج د زوره ورو مننه جی مننه د ژوند هر سہولت لمنګ چغي سوري وکړي لیدلې تاسو چرته احتجاج د زوره ورو اسیم سیبو زمنګ د بی وسو پروا نه ورځي هغویله زمنګ د بی وسو پروا نه ورځي هغویله ساتلې د په هر ځای کې مونږ لاج د زوره ورو مننه جی او مخته عرض د چی شریعت داغ سیبو ما ډیره تجزیه د دوی د ژوند کړي اساسه
ما ډیر تجزیه د دوی د ژوند کړی اساسه زه پوه یم خبر یم په مزاج د زوره ورو ډیره مننه ډیره مننه ډیره جمعات سوره سوره دی او حجره باندې اور بل دی جمعات سوره سوره دی او حجره باندې اور بل دی او تکور خای اشنا ټول کوسه باندې اور بل دی زمونږ د وطن د موسمونو تپوس مکړه زمونږ د وطن د موسمونو تپوس مکړه زمونږ خو د وطن په ورځ او شپه باندې اور بل دی او راځه که تماشا کوي کوي خوند مزه ترې اخلي راځه که تماشا یې کوي خوند مزه ترې اخلي او زما د زړه په ماته دروازه باندې اور بل دی او اوس ځوان شاعر محمد علي خوږجان صاحب ته خواست کوم قدرمن محمد علي خوږجان صاحب ته چې خپل غزل وو یو جهان مننه صابر صاحب د غزل مطلب ارزه چې یوازې یو سړی په بره غر باندې ولاړ دی یوازې یو سړی په بره غر باندې ولاړ دی په تمه د راتلو د یو رهبر باندې ولاړ دی مننه او نظر چې مې نظر سره په شر باندې ولاړ دی نظر چې مې نظر سره په شر باندې ولاړ دی زړګې مې د تیرو سکو په سر باندې ولاړ دی مننه مننه او تعلق چې د مفادو په منبر باندې ولاړ دی تعلق چې د مفادو په منبر باندې ولاړ دی غرزيږي به د شګو په کمر باندې ولاړ دی مننه مننه او بل شی چې د خپل قام بې ننګي او مصور د انځور کړي د خپل قام بننګي او مصور د انزور کړي د خپل قام بننګي او مصور د انزور کړي یو باس په ما تو خپو دی او په وزر باندې ولاړ دی وا وا مننه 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 د خپل قام بننګي او مصور د انزور کړي یو باس په ما تو خپو دی او په وزر باندې ولاړ دی او چې کله د اسلام د بقا جنگ دی گرم شوه چې کله د اسلام د بقا جنگ دی گرم شوه پښتون په ډومبي سب کې سنگر باندې ولاړ دی مننه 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 او ضرور په جنازه باندې بل رور بسنګ خان دی ضرور په جنازه باندې بل رور بسنګ خان دی د بر د لمبو توخ کته په لر باندې ولاړ دی مننه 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 او د مینی منکرانو کې یو پټ مسلمان شوی صابر صاحب د مینی منکرانو کې یو پټ مسلمان شوی یو شیخ دی پټ په لاره د ګودر باندې ولاړ دی مننه او مختار د چې نظر د خوږجان پوخته د نایاب انتخاب کړي نظر د خوږجان پوخته د نایاب انتخاب کړي صفو کې نظر په یو گوهر باندې ولاړ دی ډیر مننه شکریہ خطو مین پتایم کوم وم کنوم نوم پختو مین پتایم کوم وم کنیم نیم او هر کله بدستایم کوم وم کنوم نوم قدرمنو ملګرو شپقدر ډیرې دا د ادیزو سین غاړه دا یخ یخ هوا لګي خکل موسم دی پښتانه شاعران ادیبان لویان پوهان راجم دي او مشاعره شروع ده تقریبا نیمه ته رسیدونکي ده دلته د یو ډیر لوی پښتون د یو ډیر لوی افغان نوسی ثاقب مومن هم سره ناست دی زما په خیال چې کما د هغه لوی پښتون نوم هم نغښتلو نو تاسو به زما د دوو کتابونو نه پیژندلی ما په هغه باندې دوه کتابونه لیکلي دي د یو نوم دی لوی افغان او د بل نوم دی بابای پښتو یعنی د بابای پښتو نوسی ثاقب مومن د بابای پښتو خان خانان خان خوانین د افغانستان پخوانی وزیر داخله د وزیر محمد ګل خان نوسی ثاقب مومن صاحب مونږ سره ناست دی او مونږ خوشحاله یو چې هغه مونږ سره په دې ځای کې ناست دی او د بره پښتنو نمایندګي کوي نو اوس زه ډیر قدرمن نصر من الله عاصم صاحب ته خواست کوم چې خپل غزل ووري عاصم صاحب مننه بادشاہ صاحب مازیګر دی د سیند غاړه ده او د سیند د غاړه غزل دی واه واه واه
جانان تا ته یاد شي مازیګر د سین په غاړه جانان تا ته یاد شي مازیګر د سین په غاړه غړول چې بمنګ او سادر د سین په غاړه او د دې ټاپو په هغه پیچومی کې خرولې د دې ټاپو په هغه پیچومی کې خرولې تلاندې منګ ناس به اکثر د سین په غاړه او بل شعر دی چې زما د نوم سره چې پستا نوم وچا لیکلې زما د نوم سره چې پستا نوم وچا لیکلې کاش دلته یو ونه کاش دلته یو ونه د نختر د سین په غاړه او بل شعر دی چې تاویل به مړن ور په غرغره شو زه چې لاړ شو تاویل به مړن ور په غرغره شو زه چې لاړ شو ماویل به بس یو بل وخو چکر د سین په غاړه تاویل به مړن ور په غرغره شو زه چې لاړ شو ماویل به بس یو بل وخو چکر د سین په غاړه او تاویل به زو ماویل نه ساریږو په دې باس کې تاویل به زو ماویل نه ساریږو په دې باس کې اکثر به پرې وته په منګن ور د سین په غاړه او پورزه د اختر به می اختر د خدای نه غوخت پورزه د اختر به می اختر د خدای نه غوخ زما په زنګون پروت به استا سر د سین په غاړه او بچا صاحب شعر دی چې سیلاب د پشکال به خامخا وستو د ویخه سیلاب د پشکال به خامخا وستو د ویخه منکړه او د سرو ګلونو کر د سین په غاړه او مقتدا چې اوس سیندې هغه غاړه ده خرولې دي تلې اوس سیندې هغه غاړه ده خرولې دي تلې اسما ولې نیمچ فزګر د سین په غاړه اوس سیندې هغه غاړه ده خرولې دي تلې اوس سیندې هغه غاړه ده خرولې دي تلې اسما ولې نیمچ فزګر د سین په غاړه ډیر مننه زه یوازې او جهان راته یو شوی زه یوازې او جهان راته یو شوی هم رکیب او هم جانان راته یو شوی او د وطن د ګلندام او د خدای مل شي د وطن د ګلندام او د خدای مل شي دیو سفید او توربان راته یو شوی ستا د شونډو تر کلو رسیدل ګران دی ستا چارګل او ستا پیزوان راته یو شوی او ډیر مشر شاعر قدرمن او عزتمن ممتاز حسن دولتزی صاحب ته خواست کوم چې وس خپل غزل وایي دولتزی مننه یور وایس شاه صاحب تاسو ته ډیر ډیر مننه چې ما تم په دې درون پروګرام کې د شرکت کول مقرره کړې ده یو شعر دی ستا د حسن چې منظر په بسر راغلو ستا د حسن چې منظر په بسر راغلو د چشمان رودینیل په بشر راغلو یو احساس بل د اظهار منس کې حیران شوم یو احساس بل د اظهار منس کې حیران شوم په زړګي ملوي اثر د نظر راغلو دا یو بل شعر دی چې راز د زړه ترې نه پټوما راز د زړه چخکارا کوما راز د زړه ترې نه پټوما راز د زړه چخکارا کوما نه پوهېږم څه چل دی که پوهېږم څه کوما زه د عشق کتاب لولم زه د عشق کتاب لولم زه د عشق کتاب لولم زه په خپل یقین یما اورم د اسمان نظم خپل په زمین یما او دغه لیونی مینا دا بل لمبې د اور دغه لیونی مینا دا بل لمبې د اور دا د عشق کتاب کسا دا د عشق کتاب کسا مړې په جبین یما او هر چا ته معلومه ده هر چا ته معلومه ده هر بندې پیژنې وای په خبر مینن پروت په تشین یما هر چا ته معلومه ده هر بندې پیژنې وای په خبر مینن پروت په تشین یما او دا د قربانې اختر
جشن لراغلی یم دادا قربان اختر جشن لراغلی یم سوک زی دا هوا پلور گل دا نازنین یما او دا چه زما خون کوی دا سنوی کار نده دا چه زما خون کوی دا سنوی کار نده سترگو کی راتینگ یما مخ پتا ترین یما سترگو کی راتینگ یما مخ پتا ترین یما او زد جانان حسن تا نم ممتاز حیران یم زد جانان حسن تا نن ممتاز حیران یم خپل سے اعتقاد لرم جوڑ پ تزمین یما استاسیو جان رات غرزولے کور پکور مغل مغل دے غربت رات غرزولے کور پکور مغل مغل دے او کیار میں دے کخپل میں دے کرور مغل مغل دے زما خود خوشحال پرنگ زڑگے پرے پرے دے زما خود خوشحال پرنگ زڑگے پرے پرے دے او زما خود جوندن پا مخرا خور مغل مغل دے بیا ورانشوی حجرے دا بازیت خیلو امت خیلو بیا وران شو اجری د بازیت خیلو امت خیلو بیا شور دی او بیا شور دی او بیا شور مغل مغل دیر خدیر دیر خدیر زبردست او اوس دیر قدرمن محترم مشر تاج محمد تاج اجی سیب تخواس کو من ری من ری کلام و دیر من نا تاج محمد تاج من ری کلام چه تچی کتاب د عشق پل د فلسفه را کوي تچی کتاب د عشق پل د فلسفه را کوي ځان نظامت د کم اسمان د صحیح پی را کوي تچی کتاب د عشق پل د فلسفه را کوي ځان نظامت د کم اسمان د صحیح پی را کوي لکه کاری مې د پرې پدا نظام کی نیسی لکه کاری مې د پرې پدا نظام کی نیسی داسې دانه د مکر دام لرا تو پی را کوي کل پٹکی دا امامت میں دا سپیکڑ پسر کل پٹکی دا امامت میں دا سپیکڑ پسر کل طواف دا بیت اللہ کے ہم وقفے را کوی منلا ہیر دی تاریخ شد اسلاف بت شکن زما ہیر دی تاریخ شد اسلاف بت شکن زما زکا پیغور دا کربلا دا کفی را کوی دا تاجم دا سے دا خپل تن خلو کی جب خیما دا کار منی استا لونگا کو نافی را کوی منلا درمن مشر شاعر او د خیالی چپی د کتاب مصنف لیکوال شاعر مشر شاعر حاجی شهریار داغ صاحب ناست دی د خیالی چپی د هغه د کتاب نوم دی او د ادیزو د چپو په غاړه د سیم په غاړه ناست یو نو داغ صاحب ته خواست کوم چې خپل غزل وای ډیر مننه صابر صاحب غزل مطلع عرض دا خم خمار کرا چه لکشما پا آرام ساکی خم خمار کرا چه لکشما پا آرام ساکی دیر نا قرارم کرا بخشش راتا یو جام ساکی او دا حسن مطلع اور پسید چه دغم سوال دے پا منت او احترام ساکی زړه مې زخمی دی د وختونو په آل عام ساقی او شعر دی چې درد د پر قتل کدرن مې مسیحا راشي درد د پر قتل کدرن مې مسیحا راشي آه په کا بدا سے نکړم بے لگام ساقی او شعر دی پا مدہوشے کی چی دخ کلی گل دا پانو زینے پا مدہوشے کی چی دخ کلی گل دا پانو زینے خپل تصور کی تصویر جوڑتم دا گل پام ساکی پا مدہوشے کی چی دخ کلی گل دا پانو زینے خپل تصور کی تصویر جوڑتم دا گل پام ساکی او شیر دے چه دا خپل مینا لپختو می بلولی نشم دا خپل مینا لپختو می بلولی نشم پا خپل می پل که حس نجشم بدنام ساقی او مقتار دا ستا دی قسم وی داغ لخدیر پکاسو ارکا
ستاد قسم وی داغ لخڑیر پکا سو ورکا چی بے خودے کی لخپل زانشی گمنام ساقی حیات اقبال حیات چی دا انجمن ترقی پسند مصنفین دا دے شبقدر ڈیرے ہم مشر دے او دا حیات ادبی مکتب ہم مشر دے زما دا دے مشاعرے قربہ ہم دے دا اغا نمبر راغو نزا حیات سے تخواست کوما چی خپل غزل ہم ہوئی او کد وسلور خبر کین ہم ورت اجازت دے ڈیرا مننا باچا جی صاحب استاسو دا دے راغلو درنو خاغلو شاعرانو ملگرو استاسو خو خصوصی مننه کوم تاسو خو شبقدر ته بیا بیا راغلی خدا نه مشاعره چې کوم ده نو دا ډیره خصوصی ده او ډیر مختصر وخت کې تاسو دا مشاعره را جوړ کړله او څنګه چې تاسو په خپل خبرو کې ویلې نو دا خوره چې کوم ده د شبقدر دواوی خوره دا ډیره تاریخی خوره ده په هر حواله باندې ډیره تاریخی خوره ده دلته ډیر تحریکونه چلیدلی دي شوی دي او دې خوره ډیر دلتا محمد زیو سی دلی دی یوسف زیو سی دلی دی داغین پس پا کیوز دا گگیانو جن دی نو دا دیر تاریخی خور دا دا دب پا حوالا بانیم زمان زیاد تاسو تا دا دی آغا لرغونتیا معلوم دا دیر لرغونی تاریخ لری دا دب پا حوالا بانی دا مصری خان گگیانو نکمونگ را واخلون تردی دما دیر لرغونی تاریخ لری نو زخ استاسو دیر من نکوم دیر شکریا دا کوما چی نن راغ للی و دوم را پزر پوری مشایرم را جوڑ کرل و دا دیر طول ملگرم من نکوما چی دیم پا یو شاٹ نوٹس و پا یو شاٹ بلنه باندې راجم شول او د مشاعره ته خلا ور کړل ډیر مننه او د غزل مطلب دا هغه بکلا لکاله راوزی هغه بکلا لکاله راوزی زمونږ مخ پسې لیمه راوزی او مان دې سین کې بچا جی مان دې سین کې یو غمی پرې وته مان دی سین کې یو غمی پرې وته دا به وسنګه او پسره وزي آها آها مان دی سین کې یو غمی پرې وته دا به وسنګه او پسره وزي او زخمی کابل راته आवाज کړي دی زخمی کابل راته आवाज کړي دی د پیښورا چې مزړه راوزي او زخمی کابل راته आवाज کړي دی د پیښوره چې مزړه راوزي او هغه ته وایا حالات خنه دي هغه ته وایا حالات خنه دي هغه ته وایا چې نه راوزي او سړی بس حالات خنه دي هغه ته وایا چې نه راوزي او محب صاحب شعر دی سړی بس ور سره ناست کوي سړی بس ور سره ناست کوي چې د سړی د کانې زړه راوزي او اسیم صاحب روزګار پسې چې پښتونخوا نه وزي روزګار پسې چې پښتونخوا نه وزي په کراچۍ کې پښتانه راوزي روزګار پسې چې پښتونخوا نه وزي په کراچۍ کې پښتانه راوزي او بچاجي مختدا حیاتا ټول خار سره دا یره ده حیاتا ټول خار سره دا یره ده جنگ را روان دی جنگ لغر راوزي او هغه به کله لکاله راوزي زمونږ مخ پسې لیمه راوزي ډیر مننه ډیر مننه زما استاله وزو شوه پنامه د سپرلی زما استاد لوز و شوه پنامه د سپرلی اوس مو آشنا منس کی زایگی نه لمبه د سپرلی ما نه بستا د رخصارونو شوخی هیر نه کړی ما نه بستا د رخصارونو شوخی هیر نه کړی او ما ته د نه خای ملګری آینه د سپرلی ساده صابر پاگل صابر دے پوی پینه یولی ساده صابر پاگل صابر دے پوی پینه یولی او سترګی ډکی شي په ذکر او کیسه د سپرلی ملګرو د ادیزو د سین یخه غاړه دا تقریبا شفق ریز مازیګر دے او بیخی اخیری شاعر مونږ سره مشر شاعر د وو اتو کتابونو مصنف زما د ډیرو ډیرو وختونو ملګری غلام حسین محب صاحب ناس دے
زه قدرمن غلام حسین محب صاحب تخواس کوم چې مختصر خبرې هم وکي او خپل غزل هم وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه باچا جی صاحب ستاسو د کار او زیار ستاسو همت او صلاحیت ته سلام کوم چې پښتونخوا کې مو دا قسمه هلې ځلې شروع کړي دي او د ټولو پښتنو په نمائندګۍ باندې دا خپل چینل چلوي. نو موږ ستاسو او صلاح افزای هم کوو، تاسو هر قسم مرستم کوو او ان شاء الله چې د پښتو ادب دپاره کوم کار او کوم خدمت ستاسو دی دا به تل پاتې کیدونکی او نه هیریدونکی کار وي. یو غزل به زوړ عرض کمه، د چا د خوږ زړګي مرهم در سره شته او که نه، د چا د خوږ زړګي مرهم در سره شته او که نه، نظر د مینې د کرم در سره شته او که نه، ټول زنجیرونه یې مات کړي ستا د زلفو په خیال، ټول زنجیرونه یې مات کړي ستا د زلفو په خیال، د لیوانو چرته سغم در سره شته او که نه، ټول زنجیرونه یې مات کړي ستا د زلفو په خیال، د لیوانو چرته سغم در سره شته او که نه، او شعر چې خزان زپلې سپورې شونډې ستا سندرې وایي، خزان زپلې سپورې شونډې ستا سندرې وایي، سپرلی فکر د دې چم د سرشته او کنا، سپرلی فکر د دې چم د سرشته او کنا، او د چا د زړه ساتل مقام د کعبې نه سوا، د چا د زړه ساتل مقام د کعبې نه سوا، س احترام د دې حرم د سرشته او کنا، د چا د زړه ساتل مقام د کعبې نه سوا، س احترام د دې حرم د سرشته او کنا، او مخته ته وراشو چې د ټول جهان لا چې سپرلی د الفتونو غواړي، د ټول جهان لا چې سپرلی د الفتونو غواړي، محبا سم اسم اعظم د سرشته او کنا، محبا د ټول جهان لا چې سپرلی د الفتونو غواړي، محبا سم اسم اعظم د سرشته او کنا، او د چا د خوږ زړګي مرهم د سرشته او کنا، نظر د مینې د کرم د سرشته او کنا. قدرمنو، وا زمونږه د نن ورځې ډیره خسته ډیره رنگباره او حسن خیزه مشاعره ما تاسو سره دا وعده کړې وا چې انشاءالله د پښتو د ژوند مینې او بقا دا سفر به همداسې جاری وي. زه به د پښتنو هرې سیمې ته ځم، د هغه ځای پوهانو لویانو او مشرانو سره به مرکې هم کوم، ورسره به هر میاشت یو یا دوه مشاعرې هم کوم، کوشش به کوم چې دا پروګرامونه ډیر معیاري هم شي. د لالا او چاچا د مخ او مروت د بالاتر به دا کار کوو انشاءالله، چې د چا پښتو له خدمات وي اغی به یادو، اغی به دادو، اغی به قدرو او اغی به نازو. وس خپل قربا صابر شاه صابر لا اجازت ورکی، دلوی الله پامان.